حیوان فیلم، مرکز تولید و نشر برنامه های اسلامی و زمینه ساز برنامه های اجتماعی. او سوره فاتحه باره که بعضی روایت راغلی دی او اغی باره که خلق دا وایی چه سوره فاتحه اول نازل شوه ده. صحیح ده کن؟ یه روایت دسته ده. نبی علیه السلام یو رز خدیجه بی بی تا رضی الله تعالی عنه خدیجه بی بی تا اویل چه زه کلا ناستیم سو غگون آورم او اغا غگ کلا داسی یا محمد قل بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ولد دوالین پور ما تا دا سی ویل کی. نو دا دی روایت نا زن خلقو دا اخس کرده چه اولنه شه چه کم نازل شوه ده اغا سوره فاتحه ده. او پا دی روایت که دام را گلی چه نبی علیه السلام دا خبر اکڑا خدیجی بی بی ده. نو بیا اگر آغلا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ راغ اگر چراغ اینو خدیجی بی بی ورطویلی چستا دا ملگر دخسی ہو او دا ورقہ ابن نوفل تا بوز اگر چو ورقہ ابن نوفل تا بوت نو ورقہ ابن نوفل نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل چکتا کل غق واوری دا ادری چی ادری دی خق وق کی دا چه سشده واورید بیامده وای. نو آغا نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی بیاوی وکی خود واورید دغشه واورید. یا محمد قل بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین داشه. نو دینا بعض علماء دا اخس کرده چو اولنه سورت چی ده آغا سور فاتحه ده. نو دیگه بیا زین خلقو تاویلات کردی دی خبره برابر کلیش دوڑا روایت برابر شی. یو تاویل دسته ده چه سید اول خوب 15 آیاتون ده سوره العلق نازل شو. اقرأ بسم ربک الذی خلق ولولا پنوم ده پروردگار خپل باندی چه آغا طول کائنات پیدا کردی. نو سشه ولولا نو امر چو پا اقرا بانده وشو پا دی پینزایتونو که اقرا و ربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم نو مقروع یعنی کم شای چه لستل که ده اغام ده فاتحه ده فاتحه ورطا ام ده غزه که خودلی وچه ولولا ده اقبل رب کنو نو چه ولولا نو اغام مقروع اغا ده غسوره فاتحه و یو تاویل چادا کرد. خو اغاوی در رامیان اون خبر پاتشوی دام ده قویلی دی چی پینزا یا تو نا علتا نازل شو. دلیل سویلی ده عقلی و چی سیده پینز منزونا پا ده اوسنی ترتیب بانده خو با معراج که فرض شوی. خو در رسول الله در نبوت سر سر سبای منز او در مازگر منز او چی کل نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر شو نو جبرائیل علیہ السلام راغه او رسول اللہ مبارک ته او دسو خود مویزی ہوتا اوکه او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور تر آغه او خدی جی بی بی تیولی چی دغس شیمات او خود او خدی جی او نبی صلی اللہ علیہ وسلم منزو نو ده سار منز او ده مازی گرموز خود دو رکاتو یا رسونا چه او پا دی جوزیاتو که دنانا که دل پکار نید خو او نو منز دا الحمدللہ نا بغیر خو کی گی نا
نو دینه معلومیږي چې د اقرا نه پس او د منځ د فرضېدو نه مخکې په دغه گیپ کې او په دغه خلا کې دا فاتحه هم نازله شوې ده. یو تعویل دا دی په دې خبره باندې پوه شو چې نازله شو نو ادې معنا دا شوه چې دا یا ایوه المدثر نه مخکې نازله شو. بل تعویل دا شوی دی چې کیدای شي سوره فاتحه اول کې نبی صلی الله علیه وسلم ته اورول شوی په طور د حمد او ثنا او ذکر، نه په طور د دې چې دا قرآن، بیا دوم کرته بیا نازله شوی په دې طور چې دا قرآن دی، په حیثیت د قرآن. یعنی یو کرت په حیثیت د ذکر او ثنا او حمد نازله شوی، بیا په صفت او حیثیت د قرآن نزول شوی. نو په صفت د ذکر حمد ثنا او تعریف نو سید هغه وشوی د متصر د العلق د آیاتونو پس بشوی، خو هغه وخت خدا قرآن نو. او چې دا په طور د قرآن نازل شوی نو دا په هغه وخت نازل شوی چې د سوره العلق د آیاتونو پس چې المدثر نازل شو پنځه آیاتونه د هغې نه پس بیا دا شوی. په دې خبره باندې پوه شو که دا دوم تحقیق دی، دا دوم تحقیق دی، نور والله عالم. او دا خبرې داسې هم نه دي چې دې باندې څه دینی مسئلې ولاړې نه دي، خو دا یو تاریخي غونې بحث دی. خو عام جمهور علما قول دا دی چې اول پنځه آیاتونه د العلق نازل شوي، بیا وحی لږه بنده شوې ده، بیا چې شروع شوي پنځه آیاتونه د المدثر نازل شوي دي. خو دا خبره ده چې اولنۍ سورت چې پورا نازل شوی دی هغه سوره فاتحه ده. یعنی صحیح ده چې د فاتحې نه مخکې پنځه آیاتونه د العلق او پنځه آیاتونه د المدثر خو ثابت دي، خو د هغې نه پس اولنۍ چې کوم شی په شکل د کامل صورت کې نازل شوی دی هغه سوره فاتحه ده. په دې باندې هم د علماو اتفاق دی، او دې باندې ملا صاحبان او عالمان غصه شوي دي چې وایي چې اول سوره فاتحه نازل شوی دا د العلق آیاتونو نه مخکې. امام نووي لیکلی دي چې و اما قول من قال اول ما نزل الفاتحه فبطلانه اظهر من ان يذكر. بیا دم ورپسې لیکلي چې والله اعلم امام نووي وایي چې څوک وایي اول سوره فاتحه نازله شوې وایي دا هغه قول داسې باطل دی چې باید بیخي یاد هم نه شي چېرته، هېڅ اګنور شي، څوک یاد هم نه کړي دام لا پکې یو خبره ده. نو دې پې هغه شوي او امام به حقیم لیکلي چې فهذا منقطع فإن كان محفوظا فيحتمل أن يكون خبرا عن نزولها بعد ما نزلت عليه اقرأ باسم ربك ويا أيها المدثر. وإذا منقطع روايات ده أو كسيمي نم مطلب عندها أخلا جد العلق أو المدثر ده پنزة پنزة آيات النفس منازل شوي بي درهم درجة كي مني خوابلا درجة كي ألتا وجدا ألتا وجدا ده چه ألتا روايات قوي دي بخاري ومسلم قوی حدیثی قوی روایات دی. نو د هغې د وجه نه داسې یو کمزوري شي په اساس باندې دی دا خبره منی نه شي. یو مسله ده. بله مسله د ټولو نه اخرني آیاتونه کوم دي چې نازل شوي نزول باس دی که نه. حضرت عباس رضی اللہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا دو قول نقل شوی، یو عن ابن عباس قال آخر آیت نزلت آیت الربا. آخرنے آیت چ نازل شوی دے اغد سود آیات دے، سود بارکی چکم آیاتو ندی پو سورہ بقرہ آخر کے دغوی آخرنی آیاتو ندی، اگرچہ سورہ بقرہ کو دوم نمبر سورت دے دا آیاتونه نازل شوی وروسته دي. بیا نبی علیه السلام د وحی کاتبانو ته ویلي چې د بقره کې پلانی ځای کې ولګول لګول شوی بقره کې ترتیب کې خو بقره مخکې ده کنه. هغه آیاتونه دا دي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا، دینه شروع شوی
او په مسند احمد ابن حنبل کې ابن ماجه کې دا روایت هم شته د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نه چې من آخر ما نزل آیت الربا آخر چې کوم شی نازل شوی د سود برکه آیاتونه دي. د ابن عباس نه دوم قول داده یو خو هغه چې بیان شو دوم قول داده چې اخرنه آیت چې نازل شوی دا دی واتقوا یوما ترجعون فيه الى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. دا چې دی دام دا د سود آیاتونه چې په سوره بقره کې خلاصیږي ورپسې دا دی لری خبره لری وته نه ده ویریږئ د هغه الله نه ویریږئ د هغې ورځې نه چې ټول به پکې واپس کول کیږي الله ته بیا به ار نفس ته دغه د عمل جزا ورکول شي او چا باندې مم ظلم اون شي کړی وایي دا اخرانه یاد دا هم د سود آیتونو پسې چخت لګېدلی خبره ډېر لرې وته نه ده. دریم قول د سعید ابن مسیب رضی الله تعالی عنہ دی چې تابعی دی رحمت الله علیه او د امام ابن شهاب الزهری چې آخرنی آیت آیت د مداینې دی اوس هم خبره لرې تللې ده. اول د سود آیت دی بیا ورپسې د واتقوا یوما ترجعون فيه الى الله دی بیا ورپسې د مداینې دی دا نښتې درې وړ هغه دا دی یا ایها الذین آمنوا اذا تداینتم بدین فاکتبوه ای مؤمنانو چې د دین او د قرض لین دین کوئ نو لیکئ و چې دا آخرنی آیت دی. خو علماو چې په بحث کړی دی نو علامه ابن حجر او امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ لیکلی اے چې بس دغه ټول آخرنی دی دا د سود آیت او واتقوا یوما او د مداینې دغه پنځه شپږ آیتونه جوړیږي بس اخیرانی آیتونه هم دغه دي خلاص دا ټول یو ځای کې دي په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو. دا حافظ ابن حجر اسقلانی د بخاري شارح دی ډېر لوی عالم او ډېر سند باندې او حدیث باندې کره عالم دی او دقیق او جلال الدین سیوطی چې دی هغه هم ډېر لوی سړی دی خو هغه بعض شیان داسې کمزوري هم نقلی خو ابن حجر ډېر قوي سړی او جلال الدین سیوطی هم ډېر لوی عالم تفسیر هم لیکلی دی احادیث کې هم ډېر شیان لیکلي سیرت کې هم ډېر شیان لیکلي فقہ کې هم ډېر شیان لیکلي ماشاء الله ډېر زیات علم الله تعالی ورکړی. بل مسله چې خلکو ته اشتباه پیدا کړې ده هغه دا ده چې دا آیت نو کله نازل شوی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام نن ما تاسو ته ستاسو دین کامل کړ نعمت مې خپل په تاسو پوره کړ او اسلام مې تاسو ته د دین په شکل کې غوره کړ. نو هغه ویښه که دا آیت د دې پنځه شپږ آیاتونو د سورې بقرې نه مخکې نازل شوی دا چې نن مې دین پوره کړ او دا آیاتونه وروسته نازل شوي نو چې دین پوره شو نو بیا نور شی ولې نازل شو په دې خبره باندې پوه شو که پوه. نو دې وجه نه د بعضې خلکو رایه دا جوړه شوې ده چې نه آخري آیت دا دی چې الیوم اکملت لکم دینکم خدا علما وایي چې دا غلطه ده وایي په دې باندې پوه شو که پوه شو د هغې وجه دا ده چې دا صحیح روایاتو کې چې دی راغلی دي چې دا آخري هغه نه دی دا عرفه کې نازل شوی نبی علیه السلام چې کوم حج کړی و په لسم کال او د اختر ورځ هم وه د جمعې حدیث کې دا راغلی چې یو یهودي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته ویلې که دا آیت تورات کې وای زمون کتاب کې چې تاسو دین مې درته تکمیل کړ خپل نعمت مې په تاسو پوره کړ اسلام مې درته د دین په شکل کې غوره که دا تورات کې وای نو مونږ به هغه ورځ باندې اختر کړو چې په کوم ورځ دا نازل شوی هغه ورته ویلې دا همدغسې ورځ کې نازل شوی دی چې هسې اختر دی په دې معنی پوه شو که پوه نه شو عرفه کې نازل شوی د جمعې ورځ وه جمعه مره جمعه اختر یې کړه جمعې باره کې خو احادیثو کې راغلي چې دا مسلمانانو اختر او عرفه خو ټول نه لوی
جشن دی او ټول نو خوشحالی ده مسلمانان هغه عزت هم داسې ځای کې دی په هغه ورځ داسې مونږ راغونډې نو عرفه کې چې دا شی نازل شو نو د هغې نه پس خو نبی علیه السلام څه وخت بندی و که نه نو هغه لږ ورځو کې بیا هغه شیان نازل شو څه نور شیان به هم نازل شوي خو اخري دغه پنځه شپږ آیاته د سورې بقرې د سود او د واتقوا یوما او د مداینې اوس دې باندې دغه سوال رښتیا پاتې کیږي چې دا دین تکمیل شو نو بیا دا څنګه شاته نور بیا څنګه نازل شو د دې جواب دا دی چې د دې آیت د نازلېدو نه پس چې دین تکمیل شو چې کوم آیتونه نازل شوي نو هغه هماغه د مخکیني شیانو تشریح ده نو سود آیتونه خو په احد جنگ کې نازل شوي د سود د تحریم احد جنگ کې نازل شوي احد جنگ خو ډېر مخکې شوی دی په درېیم کال د هجرت باندې شوی نو دا د هماغه مخکینیو احکامو تشریحاتو او دا قوي خبره ده هماغه مخکینیو تشریحات دي بل جواب یې دا کړی دی چې دین کامل شو مجموعي لحاظ باندې اوس که یو نیمه خبره پاتې نو د هغې د دې آیت خو دا مطلب نه دی چې اوس به هیڅ شی نور نه نازلېږي چې ولې دا آیت راغی چې دین کامل شو دین مې درته کامل مجموعي لحاظ باندې خبره یعنی اکثریت احکام نازل شوي وو اکثریت خبرې ختم شوې وې که دوه درې څلور آیاته یا څه احکام راغله نو دا هغې سره منافات نه لري ځکه چې لیل اکثر حکم الکل اکثر ته حکم د کل دی ډېر شان خو نازل شوي وو پوره شوي وو که دوم جواب چې دی خلکو دا کړ درېیم بعضې علماو په بعضې کتابونو کې لیکلي چې اولن اخرنی آیت هغه دی چې د کلاله میراث پکې بیان شوی کلاله هغه سړي ته وایي چې نه پلاری او نه اولاد دغه میراث به څنګه کیږي هغې باره کې چې کومه آیت نازل شوی وایي د اخرنی دی نو هغه خبره په عمومي لحاظ باندې غلطه ده د هغې تعویل علماو دا کړی دی چې د میراث په آیاتونو کې هغه اخرنی د ټول قرآن په آیاتونو کې هغه اخرنی نه دی هغه د میراث په آیاتونو کې اخرنی دی هغې سره د میراث آیاتونه تکمیل شو نور د قرآن په آیاتونو کې اخرنی آیاتونه همدغه د سود او د مداینې او د واتقوا یوما دغه دی په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو دا خبره به وشي اوس بله مسله چې ټولو نه اخرنی صورت کم نازل شوی دا خو معلومه شو چې ټولو نه اولنی صورت العلق دی یا وحی بنده شو چې بیا شروع شو المدثر پنځه آیاتونه د العلق اولنی پنځه آیاتونه یا وحی بنده شو بیا د المدثر پنځه آیاتونه او بیا به فاتحه اول صورت شکل کې کامل صورت شکل کې فاتحه نازل شي اخرنی صورت کم یو دی نو اخرنی صورت چې دی اهل علم وایي حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ نے روایت دے چ آخر سورۃ نزلت اذا جاء نصر اللہ آخرنے سورۃ چ نازل کڑے لے شوے دے نو اگا چ دے اذا جاء نصر اللہ دے او دا پا حجۃ الوداع کے نازل شو دولسم د ذل حج او پلسم د ذل حج لوی اختر اول ورس یو لسم دوم ورس په دولسم دریم د لوی اختر په دریم ورځ باندې په مینا کې چې دی نبی صلی الله علیه وسلم باندې نازل شو حدیث داسې دی عن ابن عمر قال نزلت هذه السورة على رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى وهو في اوسط ايام التشريق فعرف انه الوداع فامر براحلته القصوى فرحلت له ثم ركب فوقف الناس فوقف الناس بالعقبة واجتمع إليه ما شاء الله من المسلم فحمد الله وأثنى عليه بما هو أهله ثم قال أما بعد ابن عمر ويش دا سورة نازل شو نو رسول الله صلى الله عليه وسلم مناكو أو دا التشريق دا ورز أوسط دول سمز الحجة وي رسول الله دا دي سورة دا نازل دونا پس قدي باني پوشو چيزا ما أجل نزده شو زه مړ کېږم اوس نو ویل چې خلکو ته سواعظ وکړم
نو ویل زما اوخه سنبال کئ نو خلګو اوخه سنبال کړه زین مینه په باندې واچو نو په سپور شو نو راغه جمره عقبه څخه ودرې ده نو ډیر خلق چې دې را جمع شو فحمد الله واسنا عليه الله حمد بیان او الله تعریفونه وکړو او بیا د حمد الله د حمد او تعریف نه پس ویلې اما بعد او بیا خپل تقریر خلقو ته وکړو یو شی ذکر شوی دی د ابو سعید خدری نه یو حدیث هغې نه څه خلکو غلط فهم کړی دی چې دا اذا جاء نصر الله د مکې د فتح په کال باندې نازل شوی مکې فتح په اتم هجری کې شو حجۃ الوداع لسم هجری کې شوی یعنی دی دوه کاله مخکې وړی وی دا د ابو سعید خدری په روایت کې دی هغه روایت دا دی عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه انه قال لما نزلت هذه السوره اذا جاء نصر الله والفتح قراها رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى ختمها فقال الناس حيز وانا واصحابي حيز وقال لا هجره بعد الفتح ولكن جهاد ونيه ترجمه ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے روایت دے چکل ادا سورت نازل شو چہ اذا جاء نصر اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخر پورے ولوست بے فرمائل الناس حیز خلق ٹول یو اڑخت دی وانا و اصحابی حیز او زو زما صحابہ بل زی کیو بیل دخل گن او فرمایل هجرت نشته ده پس د فتح نه یعنی د مکې نه اوس هجرت ته حاجت نشته ده ولیکن جهاد و نیت جهاد ده و نیت ده یا به جهاد جاری نو جهاد کوی الله اسلام غالب کو قوی شو اوس هجرتونو ته حاجت نه پاتې کیږي چې مکې نه څوک وتښتي جهاد به وي که جهاد نه ونو د جهاد نیت کې اوسئ چې کله شروع شو بیا ورځئ اوس ګوره په دې حدیث کې دندې راغلي چې دا سورت په فتح مکه کې نازل شو بیخي راغلی نه دي خو هلته دا ټکی پکې راغلی چې لا هجرت بعد الفتح د همدې حرف نه چاته د همدې کلمې نه چاته دا غلط فهمي شوې ده چې ولا دا به په فتح مکه کې نازل شو نو دا خو عمومي خبره وه په همغه حجۃ الوداع کې کړې ده همغلته یې کړی ده چې اوس د هجرت حجت نور نشته دی د فتح هغې ورکړه مبارکي مسلمانانو ته ورکړه دا مسله وه هغه مسله ستاسو حل چې څوک دا ته وایي ابو سعید خدری حدیث کې خو راغلی چې دا صورت خو په فتح مکه کې نازل شوه نو ته به ورته وایي چې نه هغه داسې نه ده ابو سعید خدری حدیث کې دا نشته چاته فهم غلط کړی دی او قوي دلیل د دې بل چې دا صورت په حجۃ الوداع کې نازل شوی دی دا حدیث دی چې امام احمد ابن حنبل روایت کړی ګوري لما نزلت اذا جاء نصر الله والفتح قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعيت الي نفسي بانه مقبوز في تلك السنه چې دا سورت نازل شو وی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم ویلے ما ته زما د نفس په باره کې خبر را کول شو چې دا به سږ کال قبض کیږي په خبره پوه شوې نو ته وای دا د فتح په کال نازل شوی نو د فتح کال خو اتم د هجرت رسول الله و فتح په لسم د هجرت کې شو چې دا نازل شو نو وی ویلې چې دې کې ما ته اشاره وشوه چې دې کال کې زه بزم پدې خبره باندې پوښښ وکړ پینې نو دین رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل مرګ انتباه اوسته ځکه دې کې دام راغلی کنه فسبح بحمد ربک واستغفره انه کان توابا الله دې پاکي اوس بیان او حمد وای او الله نه مغفرت وړ الله توبه قبل اون کې نو د دې صورت نه پس رسول الله صلی الله علیه وسلم پناسته کې په ولاړه کې الله حمد به ډېر ته
مجلس نما پاسه ده ویله بچ سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك سوونو سوونو کرته به الله حمد و ثنا ده الله ورته تاکید کو چې دا است اخری وخت ده تو اس ده الله ثنا وایا ده الله حمد وایا او الله نه مغفرت غواړه مغفرت دا معنا نه ده چې هغه نه ګناه شو مغفرت معنا دا ده که انسان څومره کوشش وکي انسان څومره لوی شي او څومره عظیم شي خود الله حق څوک ادا کوي صحیح ده کنه الله حق څوک ادا کوي نشي ګډیر کوشش وکي همدې وجنه نبی علیه السلام نو پوښتنه وشوا چې ته د خپل عمل په زور باندې جنت ته تللی شي وای نه الا یتغمدنی الله برحمتی الله مامنه مهرباني وکړي نو لاړ بشم یعنی که انسان څونه لوړ شي څونه عظیم شي څونه ډېر کوشش وکړي څونه ستړي وکړي د دې شکار کې بیا هم څو نقصانات پاتې چې هغه ته معلوم هم نه وي بل څوک هم بې نه پوهي او بل رسول الله د یو قافلې امام و د مغفرت معنا دا نه ده چې یوازې ځان ته وکړه یعنې دا دونه عظیم جد و جهد چې دا درویش کاله وشو ستا د ملګرو نه د هغه نه به چا په چانه به پکې څه کمزوري شوي چانه به پکې څه کوتاهي شوي انسانان کم یو نیم کس نو ته عمومي په دې اخر کې یو مغفرت وغواړه یو دعا وکړه د بخنې او بل استغفار چې دی د یوازې د مغفرت د ګناه دپاره نه وي دا چې دی د رفع د درجاتو دپاره بل دا دې دپاره وي چې چا کې قبر پیدا نه شي چې والا ما ډېره خواري وکړه د ټولې خوارۍ پس بیا ورته وایي چې واستغفره الله نه بخنه وړه الله نه بخنه وړه قبر لوی او دا نور خلکو دپاره تعلیم دی چې ګوره پیغمبر ته داسې ویل کیږي چې ته ډېره کلنکاري ونه کړي کم سړی وو کنه کوم دو درې شپې تاجد کړي بیا بره بره کتی چې الله دونه تاجد زکم تا خو ماته یو ملک دی راونه لېږو بیا کوم طالب اورېدلی نو طالبان خو هغه یې ټوقیانې نو هغه ورته د روزان نه څه شی زوړن کړی و چې زه ملک یم الله تا ته ولېږلم دې کې سپور شو چې اسمان ته د خېږم نو بیا خوشحال شوی و هغه شیخ هغه شي کې سپور شوی و بیا کشو روزان نه چېرته وته بیا چغې ولې چې نه ځم یعنی چې داسې ونه کړي چې زه لږ ونې کار وکړي لکه موږ ته یو قسم تعلیم راکوي مسلمانان ته چې بیا ډېر هغه شي پیغمبر دونه خوارۍ دونه مشکلات دونه جد و جهد نه پس الله ورته وایي واستغفره بخنه وغواړه نو دا د ګناه څه مسله دلته نشته چې نبی علیه السلام نه بس ګناه شي یا څه غلطي به شوي یا بس څه شی شوي هغه خبرې پکې نشته ښه نو اخري صورت خدای دی په دې پوه شو بخاری کې یو روایت دی د براء ابن عازب رضی الله تعالی عنہ نه چې اخري صورت چې نازل شوی سوره براءت دی یعنی توبه ترمذی کې روایت دی د عبدالله بن عمر بن عاص نه چې اخري صورت سوره مائده دی صحیح اوس بس کوي دا یو روایت خود بخاری دی د دې معنا دا ده چې دور اخیر یو مشخص دا ویل دی چې دا صورت اخیره نه یو د رسول الله جون مختلفو ادوارو ته تقسیم دی اول درې کاله خفیه دعوت بیا دعوت جهری شو بیا هجرت شو صحیح ده که یعنی دا دواړو احادیثو معنا دا ده چې سوره براءت او سوره مائده د اخیرنی دور صورتونه دي د رسول الله په زندګۍ کې او ژوند کې اخیرنی دور کې نازل شي خو بالکل مشخص اخیرنی صورت اندغه سوره اذا جاء نصر الله والفتح دغه که سړی د بخاري روایت وګوري او د ترمذی نو خو چې د مولوی صاحب خوویل چې اخیرنی صورت اذا جاء ده دی خو د بخاري په روایت کې راغله چې توبه ده براءت ده او د ترمذی په روایت کې راغله چې مائده ده خود ترمذی او د بخاری د روایت معنا او مفهوم عالمانو دا بیان کړی دی چې د دین دور اخیر مراد دی یعنی دا مغه اخیرنی صورتونو کې دی اخیرنی صورتونو کې دی خسنګ اخیرنیو کې دی په دې مزار پوي د نزول په اعتبار باندې سوره مائده یو سل دولس نمبر صورت څو نمبر صورت دی نزول دا قران چې موږ سره اوس دی دا د نزول په ترتیب نه دی لیکل شوی دا بل ترتیب د دې باندې خبره کوو د نزول په ترتیب کې مائده یو سل دولس دی سو دی او سوره توبه یو سل دیارلس دی
او اذا جاء نصر الله يوصل سوار بالکل نزدې نزدې دي سره نو کچا هغه ته اخر ویلې دي نو په هغه معنا باندې اخر دی مشخص اخر نه دی خو هغه په اخري صورتونو کې دي هغه په اخري صورتونو کې دی یو دولس دی بل دیارلس دی بل سوارلس دا همداسې شو لکه هغه آیاتونه چې چا ویلې آیات الربا اخري دي چا ویلې واتقوا یوما اخري دی چا ویلې آیات د مداینې اخري دی نو نور عالمان ورپسې راغلل چې دا درې وړه اخري دي دا درې وړه اخري دي نو دلته هم چا ویلې چې اذا جاء نصر الله اخري دی مشخصا نو دا خو د جمهور قول و یو روایت راغی چې مایده اخري ده بل راغی چې براءت اخري دی نو جواب یې همدا شو چې او دا ټول اخري دي خو اخري اخري بیخي اذا جاء نصر الله دی دا مسله شو بله مسله په دې باندې موږ تاسو ځان پویل پکار دي چې د قرآن عظیم الشان سورتونه خو یو سلو څوارلس دي څه پکې مکی سورتونه وي څه مدینه بعضو باندې لیکلي دا سورت مکی دی بعضو باندې لیکلي دا سورت مدنی دی دا خو عام سورتونه باندې لیکلي که په فاتحه لیکلي مکی دی په سوره بقره لیکلي مدنی دی په سوره آل عمران لیکلي مدنی دی په سوره نساء لیکلي مدنی دی مائده مدنی ده خو بیا انعام مکی دی نو مکی مدنی کوم سورتونه ده مکی کوم ته وي مدنی کوم ته وي کلی کې عام سړی وو هغه به ویل یار ملایانو د بیخ وځي یو یو رقم یو بل رقم مونږه ګډوډ لکه عام سړی خو به وو چې قرآن شریف دی نو هغه تا پکې دا کم ځای نه ویستل چې دا مکی دی او دا مدنی دی خو دا خو علم دی تفصیلات دي په خبر کې قرآن شریف خو ټول قرآن شریف نو اول تعریف علماو دا کړه ان المکی ما نزل قبل الهجرت وإن كان بالمدينة والمدني ما نزل بعد الهجرة وإن كان بمكة مكي أغدي چې د هجرت نه مخکې د یار لسکاله کوم سورتونه نازل شوي دا مکی دي که خدای دی وکړي چې مدینه کې نازل شوي نبی علیه السلام خو هغه وخت کې مدینې ته نه وتلی مثلا که مدینې ته راغلی مې یو مدینه کې نازل شوي خو مکی دی بس ځکه نسبت هغه مرکز ته شوی ځکه دیارلس کاله د رسول الله د دعوت او د رسول الله د تبلیغ او تعلیم مرکز مکه نو که رسول الله په طائف کې وو که رسول الله په حائل کې وو که رسول الله په جده کې وو او که چېرته مدینې ته غوندې تللی خو کتلی مې او څه شی نازل شوی نو هغه ټولو ته وایي مکی چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت وکړ او د دعوت دین مرکز مدینه شو نو بیا چې څومره قرآن نازل شوی که په مکه کې نازل شوی دی هغه مدني دی هغې ته څه وایي مدني بیا خو نبی علیه السلام مکې ته راغلی دی حدیبیه کې راغی بیا عمرة القضا کې راغی بیا فاتح مکه کې راغی بیا حجۃ الوداع کې راغی خو څلور کره ته راغلی نو هغه ټولو ته بیا وایي مدني په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شوې دا تحقیقي قول د عالمانو دی بعض علماء ویلی چې ان المکیه ما نزل بمکه والمدنی ما نزل بالمدینه هغه ساده غونې تعریف کړی مکی هغه دی چې مکه کې نازل شوی او مدنی هغه دی چې مدینه کې نازل بعض علماء ویلی چې مکی هغه دی ما وقع خطابا لاهل مکه چې اهل مکه او ته په شي کې خطاب شوی دا مکی دی والمدنی ما کان خطابا لاهل المدینه او مدنی هغه دی چې اهل مدینه او ته په کوم شي کې خطاب شوی دی نو دا تعریفونه خو نسبتا صحیح دي خو داسې جامع نه دي جامع تعریف هماغه دی قبل الهجرت چې څومره نازل شوي مکی دي بعد الهجرت چې څومره نازل شوي که ارزه کې نازل شوي هغه چې دی مدني صورتونو کې چې دی حسابیږي هغه په مدني صورتونو کې حسابیږي ښه اوس یو سوال پیدا کی ته څه پوهېږې چې دا صورت مکی دی او که دا صورت مدنی قرآن کې خو الله نه دی ویلي چې دا صورت مکی دی او دا مدنی حدیثو کې هم نه دی راغلی چې دا مکی دی دا مدنی وایي مکی او مدنی په شناخت کې د صحابو او د تابعینو آراو ته اعتبار دی ځکه دا خو مهم علم و دا صحابو لیکه او د نبی علیه السلام وینا ته پکې حجت
نو جاغه بګه وینا کړه ټول غاٹ صورت د مکه کې یو بلا مسلمانان دي صحابه دي صورت نازلی کیدا یو نه پیږي چې د مکه کې نازل شوی پویږي کنه نو د رسول الله وینا ته او د الله وینا ته پکې حاجت نو کو د خلکو مخ کې نازلی ده کنه سپټ شیخ نو نو د قاضی ابو بکر کتاب دے الانتصار کی لکلی انما یرجع فی معرفت المکی والمدنی الى حفظ الصحابہ والتابعین ولم یرد فی ذلک عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قول لانه لم یؤمر به ولم یجعل اللہ علم ذلک من فرائض الامہ وان وجب فی بعضه على اهل العلم معرفۃ تاریخ الناسخ والمنسوخ فقد یعرف ذلک بغیر نص الرسول وہ مکی او مدنی شناخت کے تو صحابہ و حفظ او د تابعین و حفظ تے اعتبار د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پکے شعر روایت شوے نہ دے اور رسول اللہ تعالی دا امر نو کرے چھ پدیم تا خلق پوئے خلق پول لی دو او نہ دا د امت عام امت فرائض کے دا شامل دی چھ پدی دے پوئیشی بس علماء دا پارے دی چھ اگے ناسخ او منسوخ پی جانی پ خبر پوئیشی متقدم و متاخر آیاتو پی جانی او عالمان اگے دے پی پوئیگی او هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وینا نه بغیر پی پویږي ځکه چې صحابه خولي او تابعینو خول نو دا هغه جواب لیکلی او صحابه ته دا شان معلومو عبد الله بن مسعود نه روایت ده والله الذي لا اله غيره ما انزلت سوره من کتاب الله الا انا اعلم اين انزلت ولا انزلت ايه من كتاب الله الا انا اعلم فيما انزلت ولو اعلم احدا اعلم مني بكتاب الله تبلغه الابل لركبت اليه عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه فرمای فاغ الله قسم چې دا غنه پرته بل معبود نشته هر سورت چې په قران کې ده زه پوهیږم چې چیرته نازل شوه او ار آیت چې په قران کې ده زه پوهیږم چا بارکه نازل شوه سبارکه نازل شوه او چیرته نازل شوه نه چې د چا په بارکه نازل شوه آیت کې ده سی ویل چې چا بارکه نازل او که زه پوه شم چې قران باندې ما نه زیات هم څوک پوهیږي او اوخ مې ته رسوي شي یعنی سفر ممکنی نو زه به خپل اوخ باندې سپور شم چرځه کی زه به تلاړ شم قران باندې مزان پوي کہ قرآن معنی علم خو مهمه مسئله ہو دا مسلمان دا پار آمدہ شاید حضرت علی نم روایت شو ہے واللہ ما نزلت آیت الا وقد علمت فیم انزلت اللہ قسم یو آیت نہ نازل شو مگر زه پویگم چې سشی په بارک نازل شو و این انزلت او چرته نازل شو نو ویل چې ان ربی وهب لی قلبا عقولا ولسانا سهولا حضرت علی وی اللہ ما تا عقل من زړه را کړی دے او سوال کون کی جواب را کړی دے یعنی ما رسول اللہ نزان پوی کړی پختنی میکړی او عقل من زړه اللہ را کړی دے ما ار شی باندې فکر کړی ما ار شی باندې فکر کړی دے اوس د دې بحث اخیری خبره چې د مکی سورتونو او د مدنی سورتونو امتیازات څه دي یعنی په څه لیکلی پې نهی او هغه پې نهی چې موږ مطالعه کوو تلاوت کوو او ترجمه باندې پوهیږو نو مکی سورتونو کې څه نښې دي څه علامې دي وایي مکی سورتونو کې اصولي اعتقادي احکام لکه توحید رسالت آخرت د دې بیان شوی دی دوم په مکی سورتونو کې اسلامي اخلاق او د اسلامی ټولنې بنیادی اساسات باندې پکې باس شوی دی د توحید شرک او رسالت د اثبات سره د توحید او رسالت او آخرت اثبات سره د شرک پکې ابطال شوی دی او د شرک په باطلولو باندې عقلی او نقلی دلایل چې دی قائم شوی دی دا دې لپاره چې فکر او عقیده پخه شي او سیرت او کردار مضبوط شي مکی سورتونو کې د پخوانیو پیغمبرانو واقعات بیان شوی دي ته وایي تذکیر به ایام الله تفسیری اصطلاح کې ورته وایي تذکیر به ایام الله مخکینی پیغمبرانو د هغې د قومونو منځ کې چې څه شی پېښ شوی هغه مکی سورتونو کې الله بیان کړی
مکی صورتونو کې تذکر بالآخرت دے خلکو ته آخرت یاد کړه چې هغه وګټئ هغې ته تشویق کړي د جنت آسایشونه د دوزخ پریشانۍ د هغې منظرکشي پکې شوی جنت کې دا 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 شیان دوزخ کې دا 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 تکلیفونه دې دپاره چې د جنت او د دوزخ تصور په فکر باندې حاوی شي او کلک شي. او په مدني صورتونو کې ټولنیز اقتصادي فامیلی اجتماعي او سیاسي شعبو باره کې احکام بیان شي. لکه مدینه کې اسلامي حکومت قائم شو او اسلامي ټولنه قائم شو. مدنی صورتونو کې د جهاد او قتال فی سبیل الله مسلې بیان شي. مدنی صورتونو کې د بین المللي قوانینو احکام او اصول بیان شي. مدنی صورتونو کې یهودو سره او نسواراو سره خصوصي مناقشه شي او بحثونه شوي. مدنی صورتونو کې د منافقینو ذکر شوی، د منافقینو صفتونه بیان شوي. لکه مدینه کې پیدا شو دا هغه غټې غټې نښې دي چې علما بیان کړي او نور هم داسې وړې واړه واړه شیان شته چې فرق به وي مدني او مکی صورتونو کې. یو شی بعضې علما وایي چې دا کله ټکی نه دی، کله کوم صورتونه چې کله ټکی راغلی دم په مکی صورتونو کې دی، مدني صورتونو کې وایي کله نه دی راغلی. دا وایي پنځلس صورتونو کې درې دېرش کره ته راغلی او ټول مکی دي. بعضې خلکو ویلي چې کوم صورتونو کې سجده تلاوت دی هغه به مکی، خو دې کې لږ مسله شته، نور عمومي ده، خبره صحیح ده. دو صورتونو کې سجده تلاوت دی او هغه مکی نه دي، یو سوره رعد دی او سوره حج. اگر چې سوره رعد کې اختلاف شته چې دا مکی دی که مدني دی، نو که سوره رعد مکی واخلي نو بیا دا قاعده بس صحیح ده. یو سوره حج کې مسله ده، سجده تلاوت مسله، نو سوره حج پکې استثنا ده، نو یو نخه خلکو دا ور. بله نخه چا دا بیان کړې ده چې مکی صورتونو کې حروف مقطعات راغلي، الف لام میم صاد داس شیان، دا نخه موی صحیح ده. دا به درې صورتونو کې نه ده، یو بقره کې، یو آل عمران کې، یو سوره رعد. که سوره رعد مکی حساب شي بیا بقره او آل عمران مدني دي او حروف مقطعات پکې راغلي. نور حروف مقطعات زما په خیال نه هیڅ صورتونو کې دي، نه هیڅ صورتونو کې تقریبا دي. نو دوه پکې مدني شو، بقره او آل عمران. او که رعد مدني کې نو درې شو، او دا نور شپږ ویش یا اوویش دا مکی صورتونو کې حروف مقطعات راغلي، په مدنیو کې نه دي راغلي. ښه، بله قاعده چا دا بیان کړي چې مفصلات چې دي دا ټول مکی دي، مفصلات د سوره قاف نه شروع کی. خو دې کې لږه مسله شته وایي چې مفصلات چې دي ټول پنځه شپېته صورتونه دي، پنځوس خو مکی دي خو پنځلس یې مدني دي. نو دا قاعده عمومي چې دی نه تطبیقیږي. چا ویلی دی چې یا یوه الناس ای پکې او یا یوه الذین آمنو پکې نه، نو هغه مکی دی. دا موی داسې ډېره قوي خبره، ځکه چې یا یوه الناس ته وایي چې دا مکی که نه نه، نو یا یوه الناس شل آیاتونو کې راغلی، نو لس په مکیو کې راغلی، لس په مدنیو کې برابر برابر راغلی. نو برابر برابر شي کې ته څنګه ویلی شي چې کوم صورت کې یا یوه الناس نو هغه به مکی، لس مدنیو کې راغلی او لس مکیو کې راغلی. نو دا هم داسې ډېره مهمه خبره ده. یا ایها الذین آمنو باره کې چا ویلي چې دا کوم صورت کې ای نو دا به مدني، او یا ایها الذین آمنو چې دی پنځه اتیا آیاتونو کې راغلی او دا ټول مدني دي، ټول مدني دي. نو دا یو نښه ده چې کوم صورت کې ته ولیدل یا ایها الذین آمنو، نو دینه معلومیږي چې دا صورت چې دی
مکی دے او یا یوحنا بارہ کی خبر اڑے رہ یقینی نہ داغا شل صورتوں کے دین الس مکی دی الس مدنی دی دغه د مکی او د مدنی صورتونو مېس کې فرق ده او تعداد چې ده یو سل سوار لاسو کې اوش چې دی غدي تو ګوي شوې سو غته وی شوې زم ما په خلم دغه د سورې رات دا مسله اختلافي ده او نور چې دی واتیا چې دی هغه هغه دی دا مکی دی یعنی مکی صورتونو ډیر دغه وجه دار چې مکی صورتونو کې هغه وړ وړ زیات دي کنه او بل مکه کې نبی علی سلام دیر لس کاله درے کالا اضافہ ابو الصورتن ہم لوگ واڑا پاک زیاد اور درے کالا اضافہ مو او مدنی صورتن چدے اگر مکی پہ نسبت کم دی خو مدنی صورتن کے ڈیر اگد اگد صورتن ہم چلا کسور ہے بقرا پہ کے ڈیر اگ دے کر نہ کا شاید دعا اوکے الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین پیمان فلم مرکز تولید و نشر برنامه های اسلامی و زمینه‌ساز برنامه های اجتماعی